شوم كان هذا. Bata mungu. Yo parade. Watch out. Watch out. Watch out! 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 مرة تيبا زد لانم كان مرسو مرة تيبا ورقا ورقا راشا بلوتا راشا بلوتا راشا اليك غرق شي بلوتا راشا مارك تي لوكيشن يخوصي توسطو سوي مرة زنوس بزان مي بزان مي تي Mark the location. Watch out! Watch out!
بس بس هي. I got supplies. مرالي استرني يا اخوتي بغيم I got supplies. I need a muzzle. Thank you. Thank you. لك بيرل تشوجت كير لك بيرل تشوجت كير لا سيرت اوكس ترى واش ولا كذا بيدر ترى واش ولا كذا بيدر واتش اوت واتش اوت كم جيك ناس تيم انا راول لاس كده لاند دي واتش اوت واتش اوت بردي دا هيك واتش اوت Thank you. Thank you. لقد تم التبسط
خدا دا مطلب چې دا وړاندې شي چې دغه شغله غلې ورشم یو به پیل پیل تم تفکیر کوم یو به دا بل کیل تم بیا به دا بل یاره تی په قسم ته خو د لوټ سپې یاره د لوټ سپې یاره ته داس په دوري دا نه خیر نه کسړې خو دغه خیر نه کوي پوسٹ مرا رہے گا پوسٹ را رہے گا ضرور دخرے پاس ہوا تک نا سٹاف ریکال سٹاف مون کو زب چاہیے سٹ مون ورے میجے تکوں دو تا دا انٹرنیٹ تے بیزی تے کوں یامانہ کوشن زغورو خانه و دیسیټ ته وترګې سیټ ته ما کوش کړی په اون ته غاړی دی وترګې را په مومر وکړه زما د ډراپ ته دی چې کنه شادام دی مور زار لا دی غړکا شو کوشته نه دغه زمانه خوشې ورس خو مارچ نه نه دا سکی ولی مړو رومان قسم دې ستنه سره په زور دې ستنه سره په زور یو په ټړلو ګو یو په ټړلو ګو سره رومان دې کې کنه خو په کې سو وای کنه مړه څنګه دې کو وای کنه مړه څنګه دې کو هوا یې سره استا خو څنګه دې په ماخه دی مرسته وای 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 Watch out! What's up, Esther? Does the first part as I know? Navida, Navida, Sarlazan, Salem Roman, my brother, well, my cool, I'll give you a decision here. 47,000 for my band. دغه خوبونو ما که زمګي مارګر څوک دی ما په خپل یو دی
Our vehicle is smoking. لا ما تفريده ما تفريده thank you thank you قولي ما ديها help وليك فود ميدو كره دي فود ميدو كره باش هيرش ريوائي بليز بليز ريوائي براش امانا روزون مروان دي help جلك راشي مالا يا ريو كاس دي واتش اوت بوت بوت اولو تيبو يا رو بوي تيبو يا رو سيكوندي بيراش جت سيكوندي ولا كزون را روا بس ما در خردا خردا سردا بس ورزه بسي ده بس لاشا ثانك يو ثانك يو زون در روا زون در روا اما لا بس كي زون دون له مش نه كاي ده قبل تشيتس كون بیا بڑے مش كاي كون لا پوری خری باندې ډایرکټ یې یو کیټ ورته کیټ ورته کیټ ورته خری ته غیدا What is that? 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 I'm going to go to the wiping. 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 I'
باقي خونتا توام شركة دادي خزي خيل تزي خيل تزي سنجة انتي بدي كاربار كيوام ساتي با ساتي با يا رخبي ده كم يولك ده ما لي دري دغه تاس ده ما همخ شغه پاړو نه خرسي كن هاي يا جي جي بم یو نه چې تا وته خپل ویره چې ستاده خپل سم دی نو تاسو شو په نه موږ نه خو کیږي نو تاسو په بول کې او په بول کې او په چې واسي ته کوګي واسي دای شو نه دی یو شیر صفاق یو غون یو شیر تشی خطر بیشتی اغیر مدی دیر اغیر دیر اغیر طرف تشی دی واتش اوت يا اخرين خشات ولا مين يوجه قولوا اما كيل بكي كان قولوا Я хочу видеть.
ايه ده ودي كسان بس دادا دادا وبرزة سيمريكال هي. مرة قسم دي ملا Watch out. Marked a location. I need consumables. Thank you.
دې دې خو دا بوت بوت نور هم غره کوي وکړي ها ورا پکې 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 Thank you. Watch out. I got supplies. I need a muzzle. Thank you. Then I got barrel choo-choo, square. Tara watch over like a bear. Help!
Watch out. Watch out. Watch out. Watch out. Watch out. Watch out. Thank you. يرا تبقى قسم تاخذ اللوت سبي يرا تاخذ اللوت سبي يرا تدوس بده ولي كده انا خير انك سريق خير انك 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 انا اقول لك خبره پوښ کنا مړه لړو به دې وې دې چې په دې نن څه به څه خلک پاسه و خان دي کنا بس خبره ده خندا نه وکړه ا دې خوښه پوښ سره لګم مسلمان پوښ مړه لګه پوښ تر و لګه ضروره د خري پاسه و تکنا تا خو ریکال شته خو مونږ کوزه چا یوشته مونږ غره میځه تا کوم دوه تا لري انټرنیټ شته دې زه ته کوم بیا ما نه کوښښه نو زه غواړم څنګه به دې سیټ ته ودرېږم سیټ ته ما کوښ کړی کوم ته غاړې دې وته ډراپ هم مرو کو زما د ډراپ ته دې ځیږي نه شادام دې مور زار لا دي غركا شو كوشتينا دغه زمانه خشه ورس خو مارته نه نه دا سكي ولي مړ رومان قسم دې ستانه سره په زور خو رمان دا تیګه کنا خو پکې سوای کنا مړه څنګه دې سوای کنا مړه څنګه دې کو هوای ترې مستا خو څنګه دې به ماخه دی مړه سوای هاو کنا ما ګوره غړي نشال ما ګوره غړي نشال به ما باندې پټون دې تم بوج لري انا خو بیا خزم تنګې مرګري Watch out!
نمبر 2 is the man who is the Help! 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 Help!
اشتركوا في القناة ورقة راشا بروتا راشا بروتا راشا اريكا غرق شي بروتا راشا مارك دي لوكيشن فوسي توسطو سوي مرازا نوس بزان مي بزان مي تي I'm going to go to the next one. باقي خوته توام چره کدا دی خوزی خل خوزی خل خوزی سنگ دا رنت پر کار بار کیو ام ساتیپا Watch out! Watch out! I got supplies. Help! Help! Mark the location. Predictor, give me the name.
I got supplies. I need a muzzle. Thank you. Thank you. لأنك كا بيرل چو چت کر دینا کا بیرل چو چت کر لا سر تے اوپر سر ترا واچ ولا کدا بیرل ترا واچ ولا کدا بیرل واچ اؤٹ واچ اؤٹ گاندو ناستے جنا رسا تپ کم جے کے ناستے ہیں اور انا رول لاس کے لاند دی واچ اؤٹ واچ اؤٹ بڑا دی دا کے واچ اؤٹ Thank you. Thank you. يرا تبقى قسم انت خد لوت سبي يرا خد لوت سبي يرا تدوس بده ولي كده انا خير لك اسوي خد لوت خير لك انت لك اذا عشان الكور ده نشرا ولا كده ما تشمع الكور ها ها يوقف تبنان يوقف تبنان انت كوكو اه هو ده ده تنهي فيسبوك ما بده سبوستريدو واستاذ ذكرت دنيس انه بده يقول لك بس ايوه بكيه ضاكله وسدان لا بمره يا شيخ بس قول سركلت ضاكله ورا كثير زياده بس هو خاندني
Watch out! What's up, sir? That's the first time I saw you. Navida, Sir, Our vehicle is smoking. Rush, Help! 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 Help!
ما ته پریده. Thank you. Thank you. اوره مې ده. Help. اوره کو پود مې جوړ کړې ده، پود مې جوړ کړې. راش هېلس دی. پلیز پلیز ریوی پراشه منه روزون ما روان ده. Help. دله کراشه مړه یار یو کس دی. Watch out. Watch out. اولو تیپو یار اولو تیپو یار سیکنډي پیراش چت سیکنډي انا کا زون را روان بس ما در خره دا خره دا سره دا بس ورزه پسې ته پسې لاړشه Thank you. Thank you. زون را روان زون را روان موږ نه بچ کیږي زون دونه ډیمیج نه کوي دا غبل چیټس کو نه بیا بډې مې کوي دا پوری د خري باندې ډایرکټ یې یو کټ ورته کټ ورته کټ ورته Thank you. Thank you. Help! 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 ټپو Thank you. Thank you. Hmm. Ekino da da wonder what ni yoro. Tamba tamba. Help. Ona era chicken. Okay. Ona era. Kone dera da new drive shtu. Rasha rasha wo kwate pa. Ta khozana. Number 2 kumal de. اتي براشه اتي بدل مراشه تا وته تخته بره وخيجا سچلوكا بدل علي براشه اتي بقول يار اتي بخيل بريدا اتي بخيل بريدا مره اتي بزد لانم كان مول شو مره بريدا ورقه راشه بلو تراشه بلو تراشه ریک غرق شي په ووتو شه مارك دی لوکیشن یو پوسی ته اوس تاسو وی مراد نو اوس پزان می پزان می ته دا یو ګره دی وای په نکړه دا یو ګره دی وای په نکړه دا دی دا یا چې اتی کنه نه درو نه ولا لامه د قسم چې دنګي دا یو ګره دی وای په نکړه قسم دې کوم څه مې کار کا وسه نو خري دا نه کوم هغه څه مزغون کار باقي خو ته توام چره کدا دی خو زی خل زی خل زی څنګه دی نن دې په کاروبار کې وام ساتي پا ساتي پا ستاره مانا پلین دی انا دی پلین دی
خدي دا كم يولك تدا ما لي دي دغا تاس تما ها مخش يا غبالو نخر سيكن هاي جي جي